یاست. په افغانستان کې د سپاسه درې لسیزو جګړو په بهیر کې ښکیلو غاړو له اسلام څخه د جګړې د دوام په تړاو خپل تعبیرونه درلودلي دي او د ځوانانو له اسلامي احساساتو څخه یې په خپله ګټه استفاده کړې ده. خو اوس د مخالفینو سره سولې ته د رسیدو هڅې پیل شوي دي او د نړۍ د ځواکمنو هیوادونو په شمول خلکو ته تر یوه حده پورې د دې جګړو د ختمېدو هیلې هم پیدا شوي. دا خو تر ټولو ته څرګنده مسله ده چې تاوتریخوالی په اسلام کې منع دی. خو پوښتنه دا ده چې اسلام د سولې د خبرو په اړه څه حکم کوي. همدا مسله به د خپرونې ګران میلمه د پوهنتون د استاد او د اسلامي فقه له کارپو مفتی شمس الرحمن فروتان صاحب سره را وسپړو چې موږ سره د کابل د استودیو څخه په تماس کې دی. مولوي صاحب، تاسو ته ستړي مشي وایو، په خیر راغلی. ډیره زیاته مننه چې په دې ډیرې خورا مهمې مسلې باندې موږ سره خپل نظر شریکوئ. که په پیل کې اول په کابل کې د دې درې ورځني کانفرانس په اړه یو څه وایاست چې د دیني علماو په شمول جوړ شوی و او د تروریزم او تاوتریخوالی په وړاندې د هڅو په برخه کې پکې خبرې شوې. مهم ټکي پکې څه و او ستاسو غبرګون په دې اړه څه دی صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم تاسو ته محترم و همکاران و تا او ټول محترم و لیدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته عرض کوم. په دې کې شک نشته چې اسلام په حقیقت کې د اعتدال او د وسطیت دین دی او په څنګ کې د صلح په سیورو کې ژوند کول د هر انسان طبیعي حق دی او په هغه ټولنه کې چې جنگ وي، جګړه وي، خشونت وي، تشدد وي، افراطیت وي او په څنګ کې تفرید وي، هغه ټولنه نه د مادي په ډګر کې او نه د معنوي په ډګر کې ترقی نشي کولی. د علماو د درې ورځنۍ علمي او تحقیقي کان سیمینار د افراطیت په مقابل کې د مبارزه په اړه چې کوم په کابل کې دایر شوی دی، نو الحمدلله نن هم زه په حیث د یو اشتراک کوونکی او په حیث د دې چې ان شاء الله یو ورځ وروسته زه خپل هغه مقاله هم په دې اړه وړاندې وکم وړاندې کوم، تاسو ته ووایم چې الحمدلله ډیر مؤثر و او د علماي کرام او هغه دینی مسؤلیت، ملي مسؤلیت چې کوم علماو ته متوجه دي، الحمدلله علماي کرام د خپل خبرو په ترس کې هغه خپل دینی او ملي مسؤلیت ادا کړی دي او ادا بای کې. یو ټکی دا و چې ستاسو په نظر په افغانستان کې د اوسنیو شرایطو په نظر کې نیول سره سولې ته د رسیدو هڅې د اسلام له نظره څنګه وڅېړل شوې؟ مولوي صاحب، که تاسو په دې اړه یو څه وایاست. بله، د اسلام له نظره سولې ته د رسیدو په خاطر هڅه کول دا فرض دی. الله سبحانه و تعالی په قرآن عظیم شان سوره حجرات نهم او لسم آیت آیت کې فرمایي وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. کچیر دو ډلې د مسلمانانو په خپل منځونو کې جنگ جګړې لري، په نورو مسلمانانو، په علماو، په ملت باندې، په هغو جناحونو باندې چې کوم دوی درگیر نه دي، فرض دی، لازم دی چې د دغه دواړو ډلو په منځ کې سوله او روغه جوړه وکړي. په دې معنا کچیر علما، ملت او هغه جناحونه چې کوم دوی درگیر ندی، د دغه دوه درگیر او جناحونو په منځ کې صلح نه کوي او په دې اړه احساس د مسؤلیت نه کوي، دا ګناه دی. بله، په افغانستان کې په تجربه سره ثابت شو چې په دې څو کلونو کې د جګړې له لارې موږ نشو کولی چې خپل مشکل حل کړو. ستاسو خبره بالکل دقیقه ده مولوی صاحب. په افغانستان کې چې ګورو هر څوک د جهاد غږ کوي، آیا دا په رښتیا د دین ساتنه ده او که کوم سیاسي لمسون او جنگ ته لاره پرانستنه، یعنی سیاسي انګیزه؟ تاسو دا څه بولئ صاحب؟ د
اسلام په مقدس دین کې جهاد همشته، سیاست همشته، اقتصاد همشته، حتی د حیوانات و حقوق هم د اسلام په مقدس دین که محفوظ دی، اما شرایط لري. جهاد دیتا نوایی چی بیگونا خلق و وجنو، جهاد دیتا نوایی چی ماشومان زبح کو، جهاد دیتا نوایی چی بالاخیره پو بیگونا و خلق باندی بریدو نویشی. نبی صلی الله علیه و سلم چی کل جهاد تطلل نو څومره خپل او مهمه خبره کړی دی، وای مخکې لدینه چې تاسو حمله وکړي د سباینه مخکې انتظار وباسه چې دلته د اذان اوازونه پورته کیږي او کنه. که اوازونه پورته کیږي خو نو مسلمانان دی جهاد ته ضرورت نشته، مسلمانان دی. بل خبره دا کول په غزوه بدر کې چې خپل صحابه کرام و مجاهدین ته دا ویل، او دا د ټولو مسلمانانو د ټولو مجاهدینو لپاره، د ټول هغو کسانو لپاره چې واقعي جهاد کوي، دا دستور دی، ارشاد دی چې تاسو د جهاد په ډګر کې بیګنا خلق به نه وژنی، سپینګیری به نه وژنی، زنانه به نه وژنی، ماشومان به نه وژنی. تاسو ډېر خورا مهمو ګورو داسې حلقات د جهاد په نامه خلاف د جهاد کار کوي. بله کور مودان د اسلامي فقه کارپو مفتي شمس الرحمن فروتن صاحب، ستاسو د مهربانۍ نه د زړه له کومې مننه کوو صاحب. خورا ډېرې ښکلې خبرې مو وکړې، مننه.